بسم الله الرحمن الرحيم. هو یو دعا کو دا اللہ پا دربار کی چھے اللہ پاک مونگتا دا کتاب آسان کی خان. رب یسر علینا هذا الكتاب ولا تعسر علینا هذا الكتاب وتممه لنا بالخير یا فتاح یا فتاح یا فتاح. رب یسر علینا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتممه لنا بالخير يا فتاح يا فتاح يا فتاح. رب يسر علينا هذا الكتاب ولا تعسر علينا هذا الكتاب وتممه لنا بالخير یا فتاح یا فتاح یا فتاح. مطلب ادا دے چھ اے اللہ مونگتا دا قدوری کتاب آسان کے او یا اللہ مونگتا مشکلواما سختوے رتما گرانوے رتما او یا اللہ پا خیر بانے او پاسانی طریقے سرے مونگ بانے اختتام او اتمام تورس ہو لے گے. او اے دے ذہنونو او دا حافظو کلاوون کیا اللہ اے دے ذہنونو کلاوون کی اللہ زمون ذہنونا علم تا کلاو گے. نا یہ دعا دے دا اللہ پا دربار گے چھو علماء دا ہر کتاب پا شروع کی دا ذکر گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع دلوی اللہ پا نامہ بانے چھے دیر مہربان دے اور رحم کون کے رے. الحمدللہ رب العالمین. طول تعریفون دا آگے اللہ دا پارا دی خاص تاغی اللہ دا پارا دی رب العالمین چھ پالون کی دا مخلوقات ہو دے. علماء دا احادیث پر آنا کی دا حدیث ذکر کرے دے چھ دی دا بسم اللہ ذکر کرو الحمدو ندے پا احادیث مانے عمل کرے دے. احادیث کی رازی چھ دوانا احادیث تا چھ کم کار چھ دا بسم اللہ نا بغیر شروع شی اگر سر تا نرسی او کم کار چھ دا الحمدو نا بغیر شروع شی اگر کم سخیر و برکت نہیں. نو دا دیو جنا ہمی بسم اللہ ذکر کرا او ہمی الحمدللہ ذکر کرا. او اگر چی پدی بانی او سوال لیں چی بسم اللہ بارکم دا دی چی اولا کی بے ذکر کے او دا الحمد بارکم دی چی سک بے کے نو تا خو بسم اللہ مخ کی کو الحمد دی سکا. نو دیر جوابو نے دی سو جوابو نے دا دی چی دا بسم اللہ والا حدیث قوی دی او دا الحمد والا حدیث ضعیف تی. تو یہ جواب دار ہے و دا دین خود جواب کتا سویز دا کوئینو ادا دے چھے منگا دا قرآن پا شروع کیو گورو سورت فاتحہ کے نو اول سی دی بسم اللہ او بیا سی دی نو منگا دا قرآن تا بیداری کو پس ہم قرآن پا سیزو سچے قرآن کی دی پس ہم پاگی عمل کو باہر حال دعانو مانے عمل لاغے. او الحمدللہ رب العالمین طول تعریفونا دا خدای توبہ خاص اغی اللہ لردی رب العالمین چھ پالون کی دا مخلوقات ہو دیں. او والعاقبت للمتقین او خیستہ انجام چھ دے دا دا متقیانو دا پارا دے چھ دا اللہ یہ رد چھا پڑا کی موجود ہے نو دا متقی انسان دے او دا انجام دے رکھا. والصلاة والسلام على رسوله محمد والصلاة والسلام او درود دیوی او سلام دیوی علی رسولہ دا اللہ پر رسول بانے چھ نامے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آلیہ او دا غپ آل بانے و اصحابیہ او دا غپ صحابہ بانے اجمائین پٹولو بانے آل او اصحاب دیوانے درود لستل دا مستقل طور نشتا. مستقل طور پہ درود و سلام پہ مستقل نشتا چھے دا پیغمبر نامہ منز کی نہیں ہو پا دیبانے تو درود و سلام علیہ گی حکم پتابی دارے دا پیغمبر کی ذکر شی چاول پیغمبر ذکر شی بے آل و اصحاب نبیہ اور پیسی درود و سلام ذکر کی دیشی لگ. قال الشیخ علماء ذکر کی دا قال الشیخ چنے نو دا دے قدوری والا ملا خبر آنے دا تو قدوری دا مصنف خبر آنے دا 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 دیو شاگرد پکی دا ذکر کردی ذکر دا دی رجی سبیت انسانو او دا قال الشیخ چیزنو دیکی اوٹکی نیم دا سی دے
چې دا خپل ځان نامې ډېر اوچته څه کړی ده. نو دا ډېر بزرګان خلک وو دی ځان ته چېرته مولانا ټکې چېرته عالم ټکې دا ټکېم دي شیخ ټکېم دي نه استعمالاو. قال الشیخ فرمایلی دی شیخ الامام چې پیشوا دیم الاجل و جلیل القدر دیم الزاهد و ډېر نیک دیم ابو الحسن چې دا حسن پلار دیم او نامه دا احمد چې زوی دا محمد دیم چې هغه د نیک نوم جعفر دیم او د بغداد اوسیدونکی دیم مشهور دی په قدوری رحمت الله علیه باندې په کتابونو کې په څه مشهور دی امام قدوری امام قدوری او دا قدوری چې دی نو دا داسې کتاب دی دا ځان سره یاد کوي فقه کې چې تاسو کوم کتاب وایې فقه کې چې دی کې آل کتاب ته کې راشي چې په کتاب کې راغلی دی نوم وانلی او څه وایي په کتاب کې راغلی دی په عربی کې ولیکلی شو فل کتاب ناغې نه به مرادی مختصر القدوری لکه په نحو کې چې وویلی شي ال کتاب نو هغې نه د امام سبوی کتاب مرادی نو په فقه کې چې کوم ځای کې کتاب ته کې راغی هغې نه به مراد څه وي لکه چې چا ویلي چې په کتاب کې دي د کتاب والا فرمایلی دي داسې داسې نور څه ووایي نو د هغې نه به مراد دی چې دا خبره چېرته راغلې په قدوری کې سبا نه به انشاءالله کتاب الطهارت شروع کوو.